بسم الله الرحمن الرحیم. اسی خبر کی اس مولانا سے وضاحت کرے دے چھ ما تفینزش پگو لما رالل زما مدرسی تا مفتی محسن محمود مبارک زی دا دی علم نامه دا چھ دا کم سپنگیرو متعلق دا خبر کردی دا نگو را یاد ساتی دی ٹول سپنگیری ندی یاد کردی خبری نزان خبر ہوئی تحقیق تزان رسوا مخکی ټوپونه مه وهه ورنه آخره خاتمه به دې په کفر وشي. هغه یو عالم دی، یو مفتی دی، او د ډیرو علماو استاز دی. ادا خبره کړې ده مخصوص سپینګیري یاد کړي چې پنځه شپږ علما راله ما ته په جڼا شو چې مولانا صاحب موږ په دې جوماتونو کې د بعضو سپینګیرو نه ډېر تنګي قسم دی په جڼا شو راته وایي. نو په ایمان ووایه په دې جومات کې یو سپینګیری و که نه و؟ نو مې نالم یو سپینګیری و که نه و چې ما دلته نښه ولګوله؟ مې چې دلته به چپړی وباسي او دننه به چې کوم دی چپړو سره نور نه راځي دا حدود د جومات حدود شو او هغه به کونټۍ سره ګوډ ګوډ کېدو او زما محترمو چپړو سره به هغه ګوډ ته لاړو هلته به یې چپړی ویست. او چې کله به زه د جومات په کمره کې ناست وم یا به هلته ناست وم ما ته به و مولا ما مخکې کېږه تا ته ټایم نه ښکاري تاسو بیا ډېر ښه پېژنئ. نو مې نالم رب کائنات په دو افتو کې پخپو باندې شل کو او زما محترمو قبر ته ول تشکیل وکو او الله رب العزت د هغې نه پس د هغې بچي ذلیل او رسوا کړل او تر قیامت تر ورځې پورې هغه بچي به چا سره سترګې ونه لګي انشاءالله. دا ټول خباست د دې پلارو چې دې بچو ته لار نه وښودلې چې بچیا عالم د محمد رسول الله د مسلې وارث دی. دا عالم مخې ته به ډېر په ادب سره راځي چې کم سړی باادب وي او د باادب پلار نه پیدا وي دا به چرتم عالم ته داسې خبره ونه کړي چې و ملا را مخکې کېږه تا ته دا ټایم نه ښکاري. تا انتظار وکړو دوه منټه درې منټه پنځه منټه دې انتظار وکړو پر رب محمد مې دې قسم وي د دې انتظار په بدله کې به الله تعالی اجر عظیم درکړي. دوه منټه درې منټه او پنځه منټه د ایمان خپل حق وي. ته چې کله لیټ راځي ما ته بعضې خلک وایي قاضي صاحب دلته سهار کې دا حسابي هغه حسابي او جمع کې چې کوم دی څوک نه یو ګوره تاسو هم نه راځي او زموږ خپله دنیا مشکلات او پریشانۍ وي چې چا به اعتراض کولو بیا چې ما نور قاضي صاحب په پابندۍ سره رالیږلو او دلته مې مولانا صاحب وله ونیولو چې ته به دلته په جومات کې شپې کې زما د جب نه تنخواه اخله نن هغه یوم په سهار لمونځ کې نه ښکاري. اعتراض کولو ته څنګه تکړی چېرته غلطۍ کې وله سار مونږ چې کوم دی اوله خوب نه ورځي را پاسي او چې راشي مولانا صاحب سار نه وي مولانا صاحب سار نه وي څنګه اعتراض کوي بیا؟ او چې نن زما استاد سپینګیرو پسې دا خبره وشوله نو څومره حل دې را واخیستو. زما صحابو پسې ردې بدې ویلې کېدې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په شان کې زه د دې ملا تابعداري نه کوم زه اتباع نه کوم زه تا نه تپوس کوم. په هغه وخت کې تا له راتلل پکار وو که نه؟ هغه وخت کې تا باندې یخته ودرېدل پکار وو که نه؟ چې هله زه صحابو په شان کې ګستاخي شوې ده د پیغمبر علیه السلام په شان کې ګستاخي شوې ده د علماو تا نن د عالم د سر د تصویر نه سر جدا کو او د سپي د تنې سره دې یو ځای کو دا کفر نه دی. تا نن د عالم د تصویر نه سر جدا کو او د یوې ډمې سره دې یو ځای کو دا کفر نه دی. نو زه تاسو نه تپوس کوم د سپینګیرو درجه زیاته ده که د علماو درجه اوچته ده؟ رب کائنات د الله حبیب محمد رسول الله یوم نه دی پرېښی که ته سپینګیری که ته مشر یې بالکل زما د سر تاج یې موږ ستا عزت کو خو ګورې تم واوره حدیث کې پیغمبر علیه السلام تم نه یې پرېښی که ته سپینګیری او مشر یې خو بل طرف ته عالم دی وایي څوک چې د مشرانو عزت نه کوي څوک چې په خپلو کشرانو شفقت نه کوي او د خپلو علماو قدر نه کوي زما د امت نه نه دی. نو په دې کې ماشوم هم بچ نه دی عالم هم بچ نه دی او په دې کې سپینګیری مشر هم بچ نه دی. نو سپینګیری او مشر د خپل عالم بې عزتي او بې احترامي کوي چې مسافر ناست دی میلمانه ناست دی د ټولو په مخامخ ورته یو مولا را مخکې کېږه